الغذاء. تيار دي؟ هو تيار دي. پریوان خور سره می ممش واده کوي زمړای به هغوی کو ژه کوي ورو سبب هغوی له خیر سره واده کوي. کمانډان صاحب دا د زمونږ له خوانه وي کوګوت مه هم وای نو هر څه بيخي پوره کېده هغه هم شته کمانډان صاحب لکلی نه مې راوړي دا کار وشو نور د مامیش نه خوند اخیستلو لپاره څه کمی نشته دا خو زموږ د کلي د پهلوان کاکا جامو غوندې لوی دي په ماما لنډې وهئ ها زر کوه واغونده زر کوه زه څه وکړم ګرانه که غواړې صبر وکړه چې لږ چاغ شي وروسته بیا واده وکړه ها دا مې په الماری کې پټ کړي ول ستا په قسمت کول ګرانه ملګریه که خوا خدوي دا هم واغونده زړه به دې ونه شي زړه به یې څنګه وشي ګرانه له هغه چا سره چې مینه لري کوژده کوي داسې نشي کېدلی ګرانو داسې نشي کېدلی په جامو مو غوسه کېږه ما همیشه زر کوه سرتیریا بیړه وکړه هر څه کې ګډولی شي هیڅ بوی نه کوي په یوه شیبه کې که غوایې هم وي له منځه وړي داسې فکر وکړه چې سردار قومندان به سبا خاورو ته وسپارل شي باریوان باریوان لورې باریوان لوری ته چیرته یې ها باریوان دلته یم مورې ته چیرته وی لورې هم دلته وم مورې زه څومره درپسې وګرځېدم ما دو ترور دې د مامیش راوستلو ته ځي هلته لږه کېناستم مورې دې ځای پسې خفه شوې وم هر عمرو خفه کېږي له کوم وخت نه چې ته غرو کې وې په هغو غرو کې له ډلې سره ژوند کول اسانه نه دي باریوان لورې تا پتا ما او مگران لوری زما مش زوی میرا خلما بیرا زما زما مرکی ته سوگ رازی دودو موری هو د دل لپاره چې هغه پلان نه لري دا کار ما پرې اړه لري ها سردار قومندان لمون سره ډیر مرسته کړی دا که خوخه مو وی هغه زما مرکی ته راوغړی هدا څه چې دنو زما سردار قومندان لزان سره ولما دا مونږ شو ملګریا لکه چې ډنګریم که څنګه کارا دا په غرو کې ډنګر شوی دقت آرام آرام اوسه یاد کانو ته خو ډېره ښکلی ښکارې هلکه دا هم زموږ له خوا زمری خدای دې مبارکي خدای دې له تاسو څخه راضي شي قومندان صاحب تا څه وکړل ګرانه تر اوسه دومره نه یم لوی شوی ما مېز مریا د دې جامو سره د ځان په سین لهو کوې نو زه څه وکم نه قومندان صاحب د څه شي لهو کېدل د دې زړه له ډېرې خوشحالۍ څخه ټوپونه وهي ګوره ګرانه دا جامې به تا ته هم واغوستل شي او د هغې روژ دا سرتېرې مرکې ته به هرومرو در سره ځم پوه شوې خیر دی قومندان صاحب داسې خبرې مه کوئ قومندان صاحب قومندان صاحب ما ته اجازه ده راځه دودو ترورې راځه ګوره زوی دې د زوم په څېر شو ته ودرېږه چې زه تا ښه وګورم یا خدایا یا خدایا زما زوی څومره ښکلی شوی دی ګرانه
د فلم لوبغاړی غوندې شوی دی. کله چې خدای بخښلی پلار دې اوس هم ژوندی وای، چې غاړی در کړی وای او ستا د هډوکو شاخي به یې ویستلی وای. کاشکې مورې، کاشکې که هغه ژوندی وای نو زما زړه به پرې ډاډه وای. ګوره مورې، مرکه ته له چا سره ځو؟ یوازې ما او تاسو؟ سردار قمندان کومې ورځې ته به درد خوري؟ هغه به مونږ سره لاړ شي. رښتیا؟ زه ولې دروغ وایم؟ هغې ناوې جلۍ همداسې فکر کړی دی. زر کوه زویه، ځان دې تیار کړه چې هغه جلۍ په تمه پرې نږدو. څه ښه یې ویلي دي، د جلۍ کور د ناز کور دی. تاسې ډېره بای بس په تمه. څه وشول ترورې؟ دلته کښېنه. څه وشو مورې، ناروغه خو به نه یې؟ تاسې ولې سر په اندېښنه کېږي؟ پیاده راغلمه، لږه ستړې شوې یمه زویه. ته د دومره خبرو په ځای ما ته یو ګیلاس اوبه راوړه زویه. ته هم د غوسې کولو لپاره وخت لټوې؟ یو ګیلاس اوبه څه، ټوله بشکه به درته راوړم. همدومره بس ده چې ته ښه اوسې زما ګرانې مورې. زمریه، زما زویه، یا خدایه. ته پوهېږې ټول کور مې پاکه لورې. ښه، له ما نه څه غواړې مورې؟ ستا خوشحالي غواړمه ګرانې لورې، نور نو څه غواړمه. له هغه وخته چې کلي ته راغلې خوشحاله یې باری وان؟ هو خوشحاله یم. نه کېږي شیاره، اسمین به حتما مرستون ته ځي. زه نه شم کولی چې دا جلۍ ستا په چټلو کارونو کې وګورم. څه دا ته څه وایې؟ اسمین زما وریره ده، هغه کوم چټل کار نه دی. جلۍ ووایه کنه. ووایه په کاکا مې ګرانه یم. ووایه کنه، ووایه. زه دروغ نه وایم کاکا. ګوره جلۍ، بې انصافي مه کوه، کنه اوس به یې له منځه یوسم. غلی شه، غلی شه، ځان ته دې وګوره. دا مه هېروه چې په کوم ځای کې زمونږ د سترګو په وړاندې جلۍ ګواښوې. که ونه اوسو نو خدای پوهېږي چې څه کارونه به کوې. ګوره قومندانه، اسمین به مرستون ته ځي. که غواړې محکمې ته تلی شي شیاره، اوس کولی شي چې لاړ شي. سمه ده قومندانه، سمه ده. څه چې غواړې هغه به وشي قومندانه. ما دې له څنګه مجله کوه قومندان وروره. دودو ترور، تاسو نه یو څه غواړي قومندان صاحب. ووایه دودو ترورې. قومندان صاحب، د مویش پلار خو خدای بخښلی، پوهېږي چې د جلۍ لیدو ته ځو. د مور او زوی یوازې تګ ښه نه دی. وایما که ته هم راشې نو ما میشته به ورورولي وکړې. وبه شي، زموږ مشر به یې د خدای په امر او د حضرت محمد قول سره به جلۍ وغواړې. زه یې وغواړم؟ څنګه به وشي نه پوهېږم. ډېر به ښه ښکارې قومندان صاحب، د دې نه به ښه نه وي. که اسمین هم راشي وبه شي. خوشاله اوسه هاور ترورې، مهرباني وکړئ. خوشاله اوسه هاور ترورې، مهرباني وکړئ. په خیر راغلی سردار وروره. خوشاله اوسه باریوان، څنګه ور خطا شوای؟ هله لورې، زلاړه شقه قهوه راوړه. سمه ده مورې. پریده، زه خپله قهوه تیاروم. سمه ده، ته یې مه تیاروه، شرم دی مورې. ته د مېلمنو سره کښېنه. سمه ده، سمه ده مورې، لاړه شه کنه. هله نو. سمه ده، سمه ده زما ګرانې لورې، دومره مه ورخطا کېږه. دا دی زما ګیلاس رېنه مات شو. کوم څه غواړې یاسمین؟ خور مې غواړمه قومندان وروره، که هغه هم د بریوان خور په څېر واده وکړي ښه به شي. لیلا کوم چا سره مینه لري یاسمین؟ هو خو ویلی نه شم.
تسه تا گره خور جانه؟ هیت ده هم قماندان رو رده اش اچوب شاسمین خوره لکه چه قماندان رو رو میسته بزره که زینی ولیده آسمین گوره ده خبره چه تا منوائی که ده ویلی مرای بمی و گوره هغه سره مینه لرمه او سردار قماندان زما په زړه کې ځای نیولی دی یاسمین بیا هم خراب زیدون ته څه وایې قربانه اګیر سرتیرې وویل چې په سوسیالیستي نظام کې هره ورځ به د غوښې برګر خوري تا وویل او ما ومنله هم داسې ده که نه ما خپله پرېکړه کړې له دې ځایه تښتم مونږ یې وغولولو او دلته یې راوستلو سرتیریه ژوند مو دوزخ نه هېڅ توپیر نه لري چپ شه چپ ته څه وایې ما هم ازان دې هم په ولا کې مغورځوه تو داسې ژور ژور فکرونه کوې زیلان خپله دلته خو داسې ښکاري چې فکر دې بل ځای دی خپلې خور ته مې فکر کوه دومره سوچ مه کوه ډوډۍ دې وخوره زړه ته مې نه کېږي سرتیرې پیاوړې وي زیلان که ډوډۍ ونه خورې نو څنګه به پیاوړې شي باران سرتیریا دلته راشه دیا گیره روشده پا کم که نشته حقی دی از کرا و برای ونشانی ولی ده ده حقوی دو وجل لپار کلیتت للی ویریگم دو قماندان دو وجل پا پلان که خند نشی هیچ هم نکیگی بس ده باری وان مخه هیچ تو کم نشی نیوالی قماندان ما ده حقا چه لخواه چه هیچ فکر هم نکیو وجل شی دیر زربه یو خبر راشی بارانه دیره ورخطا ده لمره میل منو تا ورکا لوری هاگوی لپاره زنگری قهوه ده تا سخبل قهوه بخلی اشوان ده یوسی لوری مهربانی وکر جلی ورورا جوان ده یوسی ورینداری یواشی با مامیشا بیره مکوا دا قهوه ده سر در رول میده مهربانی وکړه سر در وروره درو دي شه مننه باریوان کلاسته غنه کوا ده غامل رکره را تا پا غصه شوی قماندان رو را زنو پا غصه که دای شماس مین
لازی پریوش که قماندان زوره جوانده یو سی آوار تو روره ورورا زب در تا بلا قهوه را اوڑما هیچ اڑینا ندا باری وان داسی نکیگی کیگی کیگی قهوه یو بحانه دا حالا نو اکی نا چپا اصلی خبری راشو در اطلو علت موخ کاراده هاوار تو روره هو قماندان زوره پوهیگو ما که استاسو رضایت وینو د خدای په امر او د پیغمبر په قول استاسو لور باریوان خپل ورور ما مشتاق وړو څنګه چې هغوی هم د یو بل سره مینه لري نو موږ به هم د خدای په قول سره دا اړیکه ومنو موږ ته د خیر کار کې وسیله کېدل پکار دي هغه څه چې الله مې غواړي هغه به کېږي هله نو مامېش وروره څه ته ګورې ګوتمۍ را وباسه وریندارې راشه واخلا په کوتای کا خدای دې تاسو نیک مرغه ولري له څه خپل امورې زویا ګرانا ورجانې زه بابا میشا ګرانې زویا لوري زه دې خپل کړه مورې زه ما ګرانې زویا والا حق بده څنګه دا کوم قماندان صاحب خدای دې له تا ناراضي وي په دې ناروغي کې دی یوازې پرې نو خدامه یعنی څنګه دو دو ترورې ما مې شبه کله د خپلې ناروغۍ په اړه وایې قماندانه څنګه ووایم وګوره هغه اوس څومره خوشحاله دی ته تر هغې چې مرستون ته ځې د دو دو ترو کره اوس آسمین کاکا کامی راشینو تو مویره گا که اگر راشینو سر پریما توام ده دو دوترور کور که بخوندی یاسمین مویره گا سامادا سامادا قماندان رو را نور با ترهگران هم نو گور قماندان سیب کسنگا مامیشا لعنت دې وي په تا باریوان ستا مینې او ستا له منځه وړلو ته راغلی یم اجنم ډېر نږدې دی روژه د کم نه وتلې ده کلي ته درغلې ده ډېر د پام ونیسه چې کار خراب نه کړي عسکر هم در باندې شکي نه شي په ځان دې پام کوه سمه ده سرتیریا تا اندېښنه مه کوه تا څه وکړه د شپې هېڅ هم ونه شول قماندان مژغورل شو خو ډېر ضربه هغه مړ شي ګوره نن جمعه ده قماندانان د جمعې لمانځه ته ځي د کلي خلک به جومات کې جګړه وکړي بیا هغه محل یو څه وکړه په خبره پوه شوې سرتیری پوه شوم باران قماندانه عليك يا سيدنا وسمدا دين عليك داسي راغلي و داسي بزو اسطا وانا رزوانانو رازيد المنز وقتي هالي زركوي الصلاة
هغوی لمونځ ته ځي. هغه عسکر به هم همالته وي. اوس به نو مړ شي، مړه به شي. باریوان چیرته؟ باریوان دلته څه کوې؟ باریوان لورې هېڅ مورې، ومې لیده چې هغه شته او که نه. شته؟ نه. صدق الله العظيم. ای زما خدایا، زر وارد شکر گزارای ملویا خدایا. ای خدایا، خور می کلی تر اولا ما می خور تا ورسوا خدایا. آمین. زما گرانه، زما خکل لوری گورا زیلا دازن خونی سا او دازی ووها او خکاته اکڑا پوها شوی؟ اهو پوها شو من. وخلا دوام ورکڑا. دمزگین دمبرینی پا موضوع را تول شای ده سرتیر سارا جگڑا پیل کڑای او خالق هم ده کارتا والام سوای دی سرتیرونا دمزگین دمبرین لعمل و پختای باید وی چه غای ولی و جلا هم دا اوز دلتا ده هاگوی او غردی هاگوی نو باید و پختل شی او سه وقت ده هم دا اوز ده هاگوی وینه با پس مک پرینک دو مزگین زمان خوروا پختا نبای کهو آغا سچ ده ویلی و وشول خلق مورتا ولم سول سرتیریا اسکار با محکمه کلی کلا چی آغوی راشی شور با جوڑ شی و جگڑ با پیل کلو هی سوک بام پونشی چی دا کار چاو کر سرتیریا سرتیریا اسکار دی خوار ازی او سا غوی رازی باید دی مزگین دی ملین لامن پخنه او کسا منا رختی آوائی دی مزگین دی وینه حسابه منکره کوی زما پان دوی سالا لرون که وزد جمال منزکهون که شول زی همگورم جلیلا سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. خیرات خدای لکه چه کم استونزه پیکه شویده استونزه ده مزگین ملینه ده قماندانه او ورژن که نده مندل شوی ده بیچاره که زبینه پس مکه پاته ده کار ساسو پلاس که ده قماندانه ده مزگین قتل ولی تروسه نده نیول شوی مزگین خور اسکر رو نده واجلی ده حقی واجون که حقا تره گراندی چه ده اسکر رو جامعه آغسته بی قماندانه لیلخ پلا ویلی دی چه مورم اسکر رو واجله ده کلی خلق نارامه دی که ده میزگین ورژن که طرح گر بی نو لیلا ده آقوی مایز که سکفال بابای ای لیلا هم پا هم ده خبر رو دوکه کرده ده دست یو ظلمخ که هم شوی و بیای هم آقا تاگانه خلاصی کرده دی زمونگ پا منز که فتنه چوی دستو ده آقوی پا خبر رو باور مکوی گوری سوک چه جنایت غاری دوم را پا راحتی سر جماعت نشیرت لی خدای اخبال سجا کبون کی سروی تاسو پده پوشای رازه چه مگدو دوی ده فتنه نوبا و نگرزو ده هاگوی غوخته نداده چه زمونگ ماشومان غرونو تا ویسی هاگوی تاسو تا دوکه در کوی ده فتنه ده پده خبره که پوشای چه میزگین خور اسکر رو نده واجلی مگ هم پده پوهیگو چه تاسو نده واجلی اچه پوهیگه چه کنبال اسکر با واجلی وی ده خبره معلومه کلا هو کنه دا فتنه بر اختیاشی ادی اسکارو نده پختنه او که قماندانه شمپیانه تو پوهیگی چی دلتا بسوشی ها کارو نخراوان دی خانو مدر ایگای دمیزگین دیمدینی تور باید پاس کارو پاتشی پوش ببیدو سما دا سر تیریا دکیلی خالک داست کارو پزد کرای پوشوی ها جلیلا او گورا پوشم قماندانا عمره امرو کده قماندان سیب چم توالای مونی سی امرو پرزای که قماندان سیب تاس حال تلار شی تام لما سر راشا زرکاوا
باری وان ته چیرته یې؟ څه دي مورې؟ باری وان لورې ته دلته یې؟ لورې دودو مور دې راغلې ده، غواړي ته وګورې. ورځمه مورې، ورځمه. سمه ده، ورشه وګوره. اسمین جانې، پستنه کې داسې تاره چې وګرانې. په خیر راغلې دودو مورې. د مور ګرانې، ګرانې، خدای دې له بد نظر څخه وساته. زما ګرانې ناوې څنګه یې؟ ښه یم. راشه راشه دلته کښېنه، چې د مور او لور په څېر وسو. زه ورته به د دښمنانو زړونه وچاو لورې. ولا هوار، دا کار مه ځنډوه. په ښه کار کې بیړه کول پکار دي لورې. هو رښتیا وایې. د ټولو په خوښه زربۍ نکاح وتړو. والله زه څه ووایم، باریوان سره خبرې وکړه. زه به تاسو ته یو خوندور چای راوړم خورې. لورې، ناوې لورې، ته دې خوا راشه چې ودې ګورم. هله نو جلۍ، زه ته هلته کښېنه. پاڅه. ښه، ته څه وایې ناوې لورې؟ ووایه زه یې اورم. ډېره بیړه نه کوو دودو مورې. ولې بیړه ونه کړو لورې؟ تاسو یو بل سره مینه لرئ، سبا به څه کېږي نه پوهېږو. د خیر کار کې باید بیړه وکړو. سرتیریا، کومه خبره شته؟ د کلي خلک عسکرو پسې دي بارانه. د عسکرو کار مو خراب کړ. ډېر ښه، اړیکې باید د عسکرو سره خرابې کړو. قومندانه، تر څو چې د مسګین لور دلته وي، څوک به په هغوی باندې باور وکړي؟ وګوره، دا جلۍ ستا نوه خوښه ګیره. اوس ډېر ښه، د سازمان یوه مهمه غړې ده. قومندانه، تا خو د جلۍ مور ووژله، څوک ورته ونه وایي؟ نه پوهېږم چې څه به وشي. ته څنګه قومندانه؟ ته رښتیا وایې، که دا له لاسه لاړه، کلی به هم له لاسه لاړ شي. دا کار خلاص کړه سرتیریا، خبره په خولې کې نه پاتې کېږي. او که پاتې نه شي، هم د خبرې څښتن سوځوي او هم د خبرې اورېدونکی. هغه اسانه ده بارانه. قومندان صاحب سره خبرې کوم، هغه پوهېږي. ما میاشت ته اجازه اخلم. انشاءالله نن ماښام به خبره فیصله کړم. تاسو څه پرېکړه وکړه خورې؟ ناوې لور زما زړه نه ماتوي، خبره مې مني. څنګه چې ته غواړې دودو مورې. ته چېرته ځې لورې؟ د مامېش لیدو ته ورځم. ته څه غواړې یاسمین؟ خور به مې بېرته کلي ته راشي باریوان خورې. زه څه پوهېږم، زه خو دې د خور به کلي نه یم. زرکوی لاړ شئ، هغه ځای ښه وګوره. سمه ده. همدا ځای وګوره، سمې وګوره. تاسو لاړ شئ، زه درځم. د مسګین د پیښې نه همدوی خبر دي. که د عسکرو جامې به څنګه شي؟ سوځوې بیا وروسته زه دوی سوځوم. ګوره چې تاسو ګونه ګوري هګیره. که چا ولیدم نو خپل مرګ به هم وویني. تا اندېښنه مه کوه آزاده، بیا به ګورو. زه لاړ شم. ته هم لاړ شه، پام کوه. عذر کوه چې له مسته ناوخته کېږي. په خیر دي وي باریوان. ژوندی اوسې. له عسکر سره واده کوي، په خیر دي وي. آیا که
کې دې شي وی ګوري ما همیشه دومره بیړه والی کوي بریوان سو وای وته نه خپل تمول حکما ما سره مینه لري ترخه سمې او نه پاتې ده استوا ده به همونه ګورم لعنتی کته خلک ګرځېدل نه ونه مر شوی بابا زاد مخنه مورکش حیوانه زیلان ولې داسې ځان ګروي نه پوهېږم همداسې یم که هغه وي زما په ان مچۍ چې چلېده همداسې ده بارانه دی به موږ ناروغ کې قمانداره همدا اوس دې ټول خپلې جامې بدلې کړي ما درېږه ډاکټره د هېچا ګیره او ویښتلو یو نه ګورم ډاکټره ستا هم دا خبره د کومه شوه قمانداره هلی ټول شی راځئ ما دفا اوس به څه کېږي ستا ویښتو کې څوک لاس نشي وهلی ما ډارېږه ته دې جامې بدلې کړه هغه جامې دې چې له کلي نه راوړې دي ما ته یې راوړه مه خفه کېږه زیلان دې سره به عادت شي ډېر خلک په سختو حالاتو کې ژوند کوي دا هم یوه ښکلا ده دوی دلته څه کوي باران زما شا نیولې ده هله هله زر کوئ زر کوئ ټول خپل ویښتان کم کړئ او ګیره مو هم کمه کړئ دا به ټول مینځي کېږده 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 پوه شوې دا به ټول ته مینځي اوبه به لکمه کوم باران قومندانه له ما نه پوښتنه کوې ها ته یې خپله پیدا کړه هله ځه زر کوئ زر کوئ زلمانه د هېچا ګیره اوږدونه ګورم د ټولو ګیره کلوم قومندانه خو ډاکټر هسه خبرې کوي ګوره چې اوس هم نشته ته څه کوې ها جامې دې ولې نه دي بدلې کړي درته مې ونه ویل چې دا ویښتان دې ونه ګورم زه لاړ شه اوس دې ویښتان کم کړه زه لاړ شه دلته راشه دا جامې واخله اګیر ته یې ویسه چې وی سوځوي پوه شوې هو قومندان صاحب ځانو ولې مې جامې سوځوي بارانه زه غواړم چې د هرې بلا نه مخې ته وژغورم زیلان ما خوښېنی کېږه زیلان هغه یوازې کالي دي زه دې ټوټه ټوټه کوم همدا او همدا ټول جاهلان دا خبرې مان سر تېرې ده دا کار په بل ځای کې کیږي دلتا اسکر دی اسکارا پتا ما اوستا ستا مینا وشنما کانا خوونیسا
د مور قاتلان به دې ټوټه ټوټه کوي زیلان. یوه ورځ به مې هرو مرو مخې ته راشي. وشول باران قمندانه، ټوله خپله جامې بدلې کړې، نور کسان خپلې ګرې او ویښتان کموي. څه ستا ویښته خوشته که نه؟ بارانه ډاکټره، هله زر کوه، هله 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 هله. کارو شاگیر قماندانه؟ نه کنه، تر اوسه نده شوی. اوس هر چه خلاص شل نالتیانو متخته ای؟ ستی باندې زم ته دوه ترورې ډېره لرې لاره نشي لورې. سمه ده، نن ماښام همېش سره راځمه. د واده په نېټه به سره وغږېږو، تاسو هم ساله مشوره وکړئ. سمه ده، هر څنګه چې ستا خوښه وي دو دو خورې. ته خو هم یو کار وکړه هوار خورې، لږه مرسته راسره وکړه. که د زوی د واده نه مخکې مړه شمه، ارمان به مې خاورو ته ویسم. داسې مه وایه دودو خورې، ګورې به یې. د خدای په رضا سره به د مامېش او بریوان واده وکړو انشاءالله. ته به د خپل لمسی هم وګورې دودو خورې. اوس مه ژړه خورې، ما هم په ژړا کوې. خوړم چې د سردار ورو لیدو ته مې لاړه شمه، له هغه ځای بیا ښوونځي ته ځمه. اوس د لمانځه وخت دی سردار قومندان، به په جومات کې وي، ته مزه لورې، بیا به وروسته لاړه شي. دودو ترورې، مامېش ورور او باریوان خور به مې کله واده کوي؟ ډېر زر انشاءالله، ډېر زر. کاش چې زما خور هم کلي ته راشي او واده وکړي. ما ته وګوره، خور خو به دې له چا سره مینه نه لري؟ ها لری، خو زه یې نشم ویلی. راځه. داسې څنګه کېدی شي؟ د مزګین خور قاتلان زموږ په منځ کې لمونځ کوي. قاتلان په کوم وخت دلته راځي؟ چا چې وینه تویه کړې وي جومات ته نه راځي. دوی له خپل حده ووځي قومندان صاحب. تر هغه چې قاتل پیدا نه شي دوی زموږ مېسته را نه شي. قاتلان اسکر دی باید دلته زموږ مېسته را نه شي. هو نه دی راځي، ښځه مې لاړه مړه شوه. او اسکر یې هم په قصه کې نه دي، قاتلان یې هم لا تر اوسه نه دي معلوم. همداسې نه ده؟ داسې یو کار څنګه کېدی شي قومندانه؟ څنګه موږ ولې یوه بې ګناه او بې غرضه ښځه ووژنو؟ د مېزګین خور په وژلو کې د اسکرو څه ګټه ده؟ ها ګورئ، د خدای له کوره ووتلو. لږ مو سر په ګریوان کې کوي، دې کار کې د چا ګټه ده معلومه ده؟ مونږ ټول د یو خدای بندگان یو، یوې قبلې ته مو مخ دی. اوس نو څه وشول چې داسې بیلیو؟ که مونږ خپله دوی ته وخت ورکړو نو په جومات کې هم فتنه جوړولی شي. قسم خورم چې مزګین خور مونږ نه ده وژلې. سمه ده قومندانه، زه به تا باور لرم. تر اوسه مې له تانه کوم غلط کار نه دی لیدلی قومندانه. خو دا مسله لږ سر په دردوي. همداسې نه ده؟ همداسې ده، همداسې ده. د دې لپاره چې شک مو له منځه لاړ شي
قاتل اسکر دی زنده پخپله وخی باید وخی باید وخی تاسو د مسکین قاتلان باید پیدا کړی او سزا یې ورکړی یاد لیلا راشی او دی وای هو هو و دی وای و دی وای و دی وای هر څه شری دلی و دی وای چې مور می اسکرونه دا وژل هو را دی شی او هر څه دی دانه دانه وای لیلا و وای چې مور می اسکر و وژل زه یې هم وژلم نو د دې لپاره غره ته لاړم لیلا اسکران قاتل گنی هو هم داسه دا څه بوشی ها څه بوشی لیلا داسه وای نو باید قاتلانه پیدا شي او سزا ورکړل شي رښتیا وای لیلا به د غره نه راښکته شي او د خپل مور قاتلان به موږ ته زر تر زره وخایي و به خایي او هر څه به سرګند شي لیلا د خپل مور قاتلان ښه پیژني هغه به راشي مجھے پاک شو بارار قماندانا مڑی مو چکلر کار مو پایتا ورسا با تان دیخنا مکفا ده غیل پارا سرتیری و وجل شل لزیلان سر کار مالا را گیره ده غیل برکتا ده کل خلکو او ده قماندان ناری که او باور لما انزورو ده دوارو ترمنز کرکا پایدا کوا گیره اصلا دیمال خانده داکتر تا اوگو را گیره داد زنده اوگو را بیام آده اوگایا لکه دین جوانه پتیر شوایی اتا با همو گرم اگیر سر دیریا نه نو سنگا نه ها تا دیده سنده اوگو را زده پخبلا دم دوڑا دا مهانه مهانه دینا چلیگی پا دیخ پوشا دست من دویخ تولاشتر بس دای دیر خبری ما کوای اگیره پجامو که پاتې شو باری وان زنگ وهلی نه نه دا وهلی ما ته هم نه دی وهلی تر اوسه باید هغه قومندان وژلی وای نه به دې ځان وسوځوې او نه هم بل څوک دا ځلې دې دې کار ته نه پرېږدمه باریوان دې کار ته دې نه پرېږدمه مورې د دې حساب به ورکړې مورې روژدا چیرې ځې باریوان دې عسکرو وژلو ته دې پرېنښودمه تاسو از ما ته دوکا ورکړه وتښتېدې وایم ودرېږه د دې کار سزا دې مرګ دی ودرېږه روژدا ته په هېڅ هم نه پوهېږې زه پوهېږم باریوان ستا یوازینی درد دې عسکر لاسته راوړل دي دا د سلا غږ دی له لرې نه و جلیله د سلا غږ له لرې نه و Thank you.
ودري جاي نيم دي خوالار شي نيم ها خوالار شي هلا زركوي زركوي يا خدای ته خیر کړی دا تو جلیلا پردیول لکه چې ترې نه خطا شو قومندانه او یا هم بیرته وګرځیدل شاینا ته په تپو شوې غاګد پاسه راغی قومندان صاحب الله هغه ځای مدارګه جلیلا هلا امر مو پزای کیږي قومندان صاحب ارهانا رامو هلا راځي امر مو پزای کیږي قومندان صاحب یو زیو کوناک اورم کوناک مرمی غک بو اورید دلته څه سم دی امرو کې قماندان صاحب یو ډاز وشو هغه لټو تر څو هغه پیدا کوو تاسو پام ونی سای لمه سره راځي خوارشای درکوی هلانو منډکای بیډاوکای اسکر را روان دی دا قاتل باید لدی کلی ونوزی دا بی غیرت تره کران بموک یو یو نیسو خوارشای لدی زی هغا ونوزی طول زی نوالا چوائی هست لی پاسی نشی داخل ندم رشوي دلته څوک نشته قومندان صاحب دلته وینه ده قومندان صاحب که وینه وی نو ټپی به هم وی هیڅوک نشته قومندان صاحب قومندان صاحب دلته یو شاهد دی هر څه چې وی دلته به وی جلیلا څوک ژوبل شوی دی ټول کله لټوم قومندان صاحب د دې وینې څښتن او تویونکی پیدا کوم او سزا ورته ورکوم قومندان صاحب عجل يا ما باريبان لما نشي تختي دلعي وصفو قرا يعني رجا وغوكتل چه تاو وجني ها قماندان مي ملکاو سم دلاسا مي مخيطر اغلا طول كاري خراب کر رجا دا كار خراب کرده او باريواني هميشتالي هر چه خراب کلال لعنت دوی پده جلعي كا كار خراب کرده وي زبای پخپلا وجنم بارانا ته څه کوې باری وان ژوبلې کار به ترسره کړې اوس کار د کاره تېر شوی قومندانه یا به هغه قومندان مړ کېږي او یا زه بیا سره خبرې کوو ته ژوبله شوې زما ګرانې لورې مرمۍ ماته راکړه لاس دې وینې دی لورې خبرې مه کوه مرمۍ چېرته دي هغه قومندان چې ته یې له مرګه ژغورلې وې اوس ته غواړې چې هغه مړ کې باری وان لورې مورې مرمۍ راکړه مه کوه لورې
راځه راځه چې بلوک ته لاړ شو، ځان تسلیم کا، کنه سزا به دې ډېره شي لورې. دا لاره ښه لاره نه ده باریوان لورې. مرمۍ راکړه مورې. ته واده کوې لورې؟ قربان دې شم. ګوره په لاس کښې دې سم فرصت راغلی دی، واده به وکړې، لاړه به شي، له دې ځای وبژغورل شي لورې. زه واده نه کوم، دا ټوله یوه دوکه وه. دلته د قومندان وژلو لپاره راغلی یم. که په کار کښې مې خنډ شي وبه نه وایم چې مور مې تا به هم ووژنم. اوس مرمۍ ماته راکړه مورې. مړه به شم خو هغه مرمۍ به تا ته در نه کړم. تا دروغ وویل، هغه قومندان ستا لپاره څه نه و چې وې نه کړل. ستا په نوم هېڅ کومه لور نه لرم. زه لاړه شه له دې کوره. مورې ما مو مجبوره وه، هغه مرمۍ راکړه. لعنت دي وي په تا، زه اوس ستا د بې عقلۍ خبرې ومنم. ها د سازمان لپاره هر څه کوم، خپله مور هم راکوی شم. د مړي نه مې چې تېره نه شي مرمۍ به رانه وانخلې. دا ګیدړه روژه راته پیدا که بادو. سما ده سرتېریه، زه به یې قومندان ته ووایم. ویښتان دې ولې نه دي کم کړي؟ ها ووایم قومندان، ما ونه ویل چې نور ګیره ویښته ونه ګورم. زه ورک شه. د ګولیو غږ زموږ د کسانو لخوا اورېدل شوی دی. تا څه وکړه روژده؟ د هغه جلۍ سر به مات کړم. ستا زړه ډېر په تنګ دی؟ ها یو ښه خبر درکړم چې خوشحاله شې. د مسګین قتل د کلي خلکو عسکرو باندې اچولې. د بلوک قومندانو غوښتل چې خلک پوه کړي، خو خلکو غوښتل چې لیلا راشي او ودې وایي چې مور یې چا وژلې ده. ای دا ښه ده چې لیلا له موږ سره ده، بیا نه د قومندان او کلي ترمنځ اړیکې خرابې شوې. لیلا چیرته ده؟ نه پوهېږم. دا خو د عسکرو جامې دي. جامې وچې شوې لیلا خورې؟ هو، په یوه کې د رنګ لکه ده، د غوړیو والا رنګ و. ډېر کوښښ مو وکړ خو پاک نه شو. هله زر کوه مخکې شه، زر کوه، هله هله زر کوه، زر کوه. داسې نه شي کېدلی. عسکر مورې، مورې داسې نه شي کېدی. دروغ و، ټول شیان دروغ و. هغه څه مې چې لیدلي ول په هغه څه چې پوهېدم ټول دروغ و. Mm-hmm.
اجازه راکا ولای شي اجازه نظر کوم سر تیریا اجازه راکا انا شدن انا کدا ولې نه پوهيږي ګورا ودارې کا یو ګورم ودارې گاس کرا ورو را یو ځل دننه ګورو مهرباني وکړئ بارشای درکوای کټو طرح ګر هم راشي دارانه نشی ښورلای له لاسه مو نه وځي عمره ته له ما سره راځه هر اخوا ولټوي دلته ټولشته کومندان سي راځه هیڅ مخفزه ګا کومندان به وجل کیږي زه هم غلطه زما اے څه وکړو لور دې په ناوې ټوپ کې ونه لیده پخبل تقدیر دې په غوسه شه ورینداره په کلی کې تر هغه دی کا غوړې مګر ځا دا چې سمو خلاره معلومه نه ده ما مشته پاند ښنه شو ما هغه چې وګورم بیا کورته زما سمه ده بارانا څنګه په نظر وانه ده زیلان ته چیرته وی باران درته پاندیک نشوای وو ساړه خو به دنه کیږي زړه مې پتنګ دی هیڅ کار نه یم ګور دا مې په نوټ کېشته اوکې دای شي دلته هر سر تیرې دا حال ولري خو په اړه د خیر نه کوي سر تیرې ډاکټره غلایشا تا جوړلې زیلان اخور مې را یاد شو ته ورته اندېخ نه مکه وزیلان پام دی ورځ کې هغه ته هم یو لاره پیدا کوو سمه ده د ځان دی آرامه کا څنګه مې زوی دوه کو خړه زه به اوس وکړم ما او بخا قماندانا ما او بخا تا رختی هوایی لیو تا سنگا دا دروغ مانا لیشی دستا دی تر تیرو للاسا
دا ټول دروغ دی لیلا. مور دې موږ نه ده وژلې، دا یوه دوکه ده. نه راځمه، دا اسکارونه مې د مور بدل اخلم، خو ما په تا باور ونه کړ. څنګه مې د دې قاتلانو دوکه وخوړه؟ ای خدایا، کله دې ځایه ووتمه؟ زما یوازینۍ مخاص مینې ته ښه روزنه ورکول دي. دا د مینې دا وعدې لرې وې قومندانه؟ هغه رښتیا وویل، زه یې پوه کړې وم. قومندانه، زه لیلا پیدا کړه چې دا د مسګن مسله حل شي او تاسې تر خلاص شئ، که نه نو وبه یې ګورئ چې هر څه به خراب شي. اسکار نور څوک نشي غولولی، یوازینۍ لاره لیلا ده، هغه دې راشي. ودې وایي چې اسکارونه ده وژلې؟ موږ یې منو. زه هم همدا غواړم، خو څوک چې غره ته تللي وي د هغه راوستل آسان نه دي. که خپله هم وغواړي نو نشي کولی چې راشي. خو بیا هم د لیلا راوستل زموږ دنده ده. آسمین خورې، ستا په پریښودو مې خطا وکړه، ما وبخښه. غواړم ستا څنګ درشمه، خو نشمه درتلی. نه غواړم چې تا هم په خطر کې واچوم. آسمین زه تللم ترورې. داسې نه کېږي آسمین، ته قومندان ماته امانت را کړی یې. زموږ په کتاب کې امانت ته خیانت کول نشته آسمین لورې. زه به نوره خپله لاړه شمه. زه لاړه شه، خدای دې ذهن روښانه کړه. د زړه له خلاصه درس ووایه. سمه ده، سمه ده. زه ماسکر دی مرگ ته په پښو را روان دی. راځه اسکره، راځه اجل ته دې راځه. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، هلئ نو زر کوئ. چای نه ته داسې لاړ شه. امر مو په ځای کېږي قومندان صاحب. هله نو ته دې خواته لاړ شه. هله زویا، قومندانه مور مې. زه ورشه. مورې، ته دلته څه کوې؟ هاو زه ته تلمه، آسمین مې هم خوند کې پری خدا. دا د مرمۍ غږ له کوم ځای راغی؟ څه خبره وه؟ ته راهګر ورځویا؟ مورې، ته څومره اندېښنه کوې؟ څه پوه شم، موږ هم ورپسې ګرځو. نشته قومندان صاحب، نشته قومندان صاحب. سمه ده، ټول راټول شئ. هله نو ته اوس کور ته لاړه شه. زه سمه ده، خو کور ته نه ځمه، هلته به څه وکړمه. د هوار دې کور ته ځمه، ته هم په وخت کور ته راشه. سمه ده مورې، کېږي زه. هر څه چې ته وایې هله نو، هر څه چې غواړې وې کړه. زویا ماشاءالله، خدای دې له بد نظره وساته. امین. باره وانده کارونو ته مخه پام وکړئ. څه شوي باره وان؟ روژه بیا څه کړي دي باره وان؟ عسکرو د هغې شانې ولیده قومندانه،
روز دان اورن نشغورل کیگی خخ سمدا سرتری تکار مزنڈوا ہم دومرا بس دے دو کماندان کا خلاص کا اس کا روز دانی سی اگیرا کا تو ہا خو پوشوم باری وان چوکڑل سردار کماندانی او جاو کنا ہا غلطوی چ پیدای کی سم دلا سبے اوجنی گورا چ فکر کی مچراغل سرتری بیا دے فکر کی چراغل د زیلان ټول فکر له خور سره دی هرو مرو مخپل کور ته لاړه شي چې مره سون ته لاړه دا خبرې به خلاصې شي که دا وړه جلۍ له مخې لرې کړو او تورې په عسکرو واچوو عسکر به بې باوره شي او کلي خلک به هم هغوی ګرم ګڼي زما پان دا یو ښه تصمیم دی او د عسکرو اعتبار به هم په کلي کې ورک شي ته څه وایې سرتیریا داسې هیڅ هم نه کیږي هم داسې فکر وکړه ښاغلی بارانه مړه به یې کړي خور مې هم مړه کوي د مور په څېر مې ارحانه سردار قمندان لټومه هغه چېرته دی نه پوهېږم خو زما په اند به د کلي بار خواته یې باریوان ورېندارې باریوان څنګه یې اخا یې مجلې وروره ډېره په دې ځایو کې مه ګرځه ځان ته پام کوه هله نو زمریانو باریوان ته دلته څه کوې ته مې لټولې ممیشه درته په اندېښنه شوم په کار کې یو نو ما ته د زړه نو تنګ شوی ډېر دې شاوخوا کې مه ګرځه په کلي کې ترهګر دي هله نو اوس کور ته لاړه شه دلته مه ودرېږه هله نو ځه لاړه شه ځه لاړه شه مور مې هم ستاسو کور ته تللې همدا اوس ځمه هله نو ځه څوک شته کور کې څوک نشته قومندانه دا د ممیش د کوژنې کور دی څوک به نه وي راځه خیرات خو به وي زیلان څه کوې باران مه لټوه د درس په ځای کې دی څه غواړې اګیره که کوم درد لرې ما ته راشه مه شرمېږه ورور دی یمه همداسې نه ده شرفی باری بار وینی سی من نکی وینی سی کوي جواب راکې ا
دودو يا ما دروازه خلاصه كا ايه زما حالت خراب شو خوري هبار خلاصه كا دروازه بولوك داي هل تتوقع ستاسي سماغا قوري زركوي زواب راكري ستاسو غاق ناور ما تاسو سماغا قوري دوخ داي لبارا ساردار كوماندان دا خبار واركري اخواري چي هاغا مركري آسمین حمله کوي آسمین مشغوره والله د چا سره خبرې کوم جواب راکړي نه په هیګم دا موج بدل شو که څنګه بلوک دای زما غا غوري بلوک دای هله کوم مرسته وکړای زما غا غوري بلوک سردار کماندان مرکوی نخدای لپاره مرسته وکړای نخدای لپاره آسمین واشنی اسم نشته کماندان صاحب هلا هلا درکوی کماندانا قماندانا سشوی تا دلتا سوگ لطاوی باریوان سردار قماندان می لطاو بکنی که می یو تر حقر ولی دا دا حقی نمروش داده حق پیجن ما او بلا دا چه دست کون که به حقا وی دا خبر می درکاو یو اوز کوناک او رو موای کوناک یو خبر می واوری دا وای چه اسمین پا خطر که دا حقا واجل که گی وایلی چه سردار قماندان تا خبر ورکرا سوگو نپو هیگم آریکا پریشوا پو نشوم پونه شم کماندان صاحب چه توکوا آسمین چرتا دا دودو ترون خونزی تا وریده کماندان صاحب پوشوام عمره کارتا دوام برکا امرو پردگیر کماندان صاحب رازای دیخوا تا یاوز دره اورم یاوز یاو زد آسمین را بستو تا خونزی تا زم تاسه دوام برکده اگه پایدا کرده یاوز دره امرو پزه کیگی کماندان صاحب او تا ازو کرتا زم کماندان صاحب حالا نو حالا بارانا از ما دازی دان نواقوا خو زی دازی حیران کلوم چه مکو پکتنا لده نورس مهمه دا دانا باید او تختی بارانا دا واره واره زواب رکره بلوک دای زواب رکره چه کیگی زواب رکره مرسته اکره موش غوره اخوی اسمین واشنی دا لیلا دا کم نو تختیده ما سردار قماندان تا ووایی اغوارم لحق سر خبری وکرم ما سرم راسته وکرم دانجلی چه وایی دیتا گورا دا کار دیر خرابیگی دیر خرابیگی لکم پا تختیده لیدا داست کار پا تیز دوا بار کزر کبا خبری وکا آورم انزده زده غا گاورم اومایا ای خدای اله تا دیر شکر که اوما بلوک دیر خراب کار که گی از بادل سردار کماندان سر اوخا که گما اوز بدنده که دای آنی که ما سره نشم دیوالای زه هم دی بلوک کماندانیم ده سرم رسته کولای شم گورا لوره تا سردار کماندان دوار والا ما زایده را دوایا ده سر کس لارتا نیک دیه ما الحق زایا ما واقلی زه پتمایی ما آسمین اوگوی زما خور باشنی اپورشوام اتاتا دیره نیک دی زمای پوستادا لوره را خلو دی هم دوست دردو لوره حس ممر خطا که گه اپا هم آغازه که است سامه دا هم دوست دردو زرکوی چیزو زرکوی هاوار دا دروازه خوخلا سکر هاوار آه
خوري دروازه خلاصه کا ویدای کا څنګه دا خزاله کچی پکور کې نشتا لا حول ولا لا حول ولا قوة الا بالله ولا زيم هاوار هاوار خوري چرتي چرتي هاوار اخاك دره وبسا هاوار موري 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 دا پتات سشوی دا ستا سرا چا بکرل باریوان دروغی وویل نیتی غلط دای سردار قماندان وجنی لغرنه کتا که دلی هم چلو ودریگا ودریگا لگه سا بخلا بیا بی پا کراره ووی سا بخلا خوره سا بخلا زمالوریه و خاینه ده خوره مونگ تولی و غلولو و بی غلولو ده چه وای خوره هاگه سه چه وای آوری هم کنه زمالور زمانابی چه تا دوکانو چه ورکه وای دو دو خوره زمالور نه ده تسلیم شوه هاگه تول درو غل خوره کلیتا ده سردار قماندان و جولو لپاره رغلی ده رازه چه لارشو رازه حالا رازه کماندان صاحب ته داسې یوازې مه ځه څه در باندې ونهشي اوس وخت نشته راځئ او سلام څنګه یې ورېندارې ښه یم ژوندی اوسې اسکر نشتا ادوی چرته دی چرته مو چرته دی هندل تاول ودریگا ودریگا اندخنا مکوا پکارا را ورو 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 درزم سردار قماندانه